وړه کوټه په هماغه ورځ له کتابونو تشه شوه. لومړی واورې غرونه سپین کړل، دوهم ځل واورې اوارې ته راغلې، درېیمې واورې د کلي لارې وتړلې. ژمی په مزو روانو، ګرمه بخوارۍ، د لاندې او چرګانو غوښې، میلمستیاوې او خوبونه. بس څو ځله د سویانو ښکار ته هم لاړو. په واورو کې به د سوی پلونه اسانه موندل کېدل. په پلونو پسې به مو ګامونه واخیستل. سوی به منډه کړه، خو ملک زونټي کلیوالو ته ویلي و چې پام، تازیان به نه ور پرېږدئ. د پیر صاحب پام باید غلط شي. کوم سوی چې به د پیر د ټوپک له ګولۍ روغ ووت، بیا به تازیانو منډې وهلې. تازیان یو ډول سپیان وو. د ښکار سویان به ډېر ول، خو د پیر صاحب ویشتلي سویان به همالته ټوک ټوک شول. یوه ټوټه غوښه به یې د تبرک او بخت لپاره کورونو ته خلکو وړله. چا ته ټوټې نه رسېدلې چې دا د پیر صاحب ښکار ده. برکت یې ګڼه، مقصد چې کور ته یوسي، په کور کې به یې برکتونه زیات شي. د ژمي د وروستۍ میاشتې په پای کې واوره ټوله شوه. بیا خلک رامات شول. ان د کرښې د هغې غاړې قبایل هم دم او دعا ته راتلل. سخت بیروبار شروع شو. له لرې لرې ځایونو خلک رامات ول. یو مازدیګر په جومات کې ناست وم چې راجندر راغی. راجندر عیسوی و. په ملتان کې د برطانیې په پوځ کې لویه وظیفه درلوده. د ورختایي خبره نه وه. بغدادي پیر ته ډېر کسان راتلل. یوې هم راجندر، ولې به ورخطا کېدم. لاس مې د ښکلولو لپاره ور وغځوم. راجندر راټیټ شو. ناڅاپه مې ټول ځان ورېږدېد. راجندر له غاړې په ژېړ زنځیر پورې پیلې غټ صلیب نښان را وځړېد. په سترګو مې اشاره ورته وکړه، خو ساده راجندر زما په لاس را پرېوت. زما په اشاره نه شو پوه. صلیب نو د پټېدو شی نه و. هر څوک چې د ډیورند تر کرښې اوښتي ول، کلیساوې به یې خامخا لیدلې وې. لومړی مې یو ټیټ غږ واورېد چې ویلې هلئ چې نسوارا راغلی. بیا ګونګه سوی شوې. وروسته یې وناره کړه، کافر جومات ته راغلی، یهود او نصارا دی. غاړې ته یې وګورئ، په غاړه کې د صلیب نشان دی. دا د انګریز پرنګی دی. له دې سره چیغې شوې، شور شو. په سلګونو سترګې رډې راوختې. ملا صاحب نه ویوړه او نه راوړه. له واره یې د راجندر د وژلو فتوا ورکړه. ملامت نه و. کافر جومات او دا ځای چې دا سړی نه وای مړ کړی، نو څوک به یې وژه. لنګې مې ولړزېدل. له پښو مې دمه ولاړه. بې دمې شوم. راجندر ته لاسونه ور ولوېدل. د سترګو په رپ کې ورخطا راجندر هوا ته پورته شو. چیغه مې کړه، ودرېږئ. د راجندر پښې په ځمکه ولګېدې. په مخ کې یې ټکی وینه نه وه پاتې. یو دم مسک شوم. ومې ویل تاسو خو یو ځل په خبره ځانونه پوه کړئ. یو په غوسه وویل قربان د شم پیرګوله پوه یو، د خدای دښمن مو د خدای په کور کې ونیو. ومې خندل. چا ویل چې پوه یاست؟ په هېڅ خبره هم لا پوه نه یاست. دا سړی د خدای دښمن نه دی، د خدای دوست دی. په حیرانۍ سترګې را واوښتې. ټولو رډې رډې ناڅاپه را وکتل چې پیر صاحب څه وایي. ولاړ شوم، ودرېدم. راجندر ته مې په کلکه غېږه ورکړه. ټنډه مې یې ښکل کړه. تر څنګ مې کېنوو. ورته ومې کتل، مسک شوم او ومې ویل مبارک مبارک. د ټولو خولې وازې پاتې وې. په حیرانۍ یې کتل. ومې ویل د چا اوله سمه وي، د چا آخره، خو د دې سړي زړه په آخره کې له نوره ډک شوی. بېګاړندکي پیري راته وویل چې قربان دې شم، ستا یو لیکلی کتاب په ملتان کې یو کافر په کور کې رانلوېدلی و. کافر ولوست، اوس را روان دی. د لاره سختو ته یې ځان ورکړی. غواړي چې ستا په مخ ایمان راوړي، ستا څنګ ته راځي او مسلمانېږي. خلکو په حیرانۍ راته کتل. راجندر په پښتو نه پوهېده. په انګلیسي مې ورته وویل احمقه، نو دومره اشتباه. غلی شوم. ملا ته مې وکتل. ومې خندل. بس مولوي صاحب، سړی تیار دی، کلمه ور وښیه. د ټولو سترګې وځلېدې. د وارخطا راجندر غوږ ته مې خوله ور نږدې کړه. که غواړې چې ژوندی پاتې شې،
نو یو خبره واوره چې څه چې دا سپین ږیري ویل پسې تکرار یې کړه. کلمه وویل شو. جماعت د الله اکبر چغو په سر واخیست. له هرې خوا مبارکۍ راغلې. بیا د نوم وار شو. راجندر ته یې عبدالرحمن نوم وټاکه. خلک خوشحاله ول. نوی عبدالرحمن ته یې مبارکي ورکوله. راجندر ته مې وویل تر اوسه مې لا زړه ځای ته نه دی راغلی. یوه سزا باید ووینې. یو دم مې ناره کړه د عبدالرحمن جامې مو څنګه هیرې دي؟ د خلکو تبرک ته ورپام شو. لاسونه ور ولوېدل. راجندر چیغې کړې. سر شو. 2 دقیقې وروسته لوس لپړ ان یو عمر خوړلي بوډا نیکر هم ورکش کړ، خو ما منع کړ. ورخطا راجندر مې په خپل څادر کې پټ کړ، خو ډېر ژر نوې لونګۍ، لوسونه یې اوبدلی کوټ، پټو او جامې ورته راغلې. نورې هغه عیسوي لباس ترې وشکو. ماسخوتن مې کوټې ته بوت. راجندر د خپل بوټ له تلي یو کوچنی کاغذ راوویست. چانسلر لیکلي و چې په کابل او غزني کې زموږ 2 جاسوسان اعدام کړل. خبرې دی یو څه پسې که چې څوک در باندې پوه نه شي، خو که بیا هم کوم خطر وینې نو ځانونه له دې ځایه راوباسئ. له قدم شاه سره مې مشوره وکړه. ویې ویل چې ستړی یم، ماشومان مې یادېږي، خو 1-2 میاشتې نور پاتې کېدا مو په ګټه ده. یو ځل باید تر سرې غونډۍ هم ورشو. د ویده کېدو په وخت کې مې راجندر ته وویل چې بچو خانه ودرې، سهار به د کلي نایي راغواړم، د سنت ادا کار د لا پاته، سنت به د کوم او بیا به له دې ځای ځې. ورخطا سړی مې پښو ته راولوېد. ډېر وزرو زارۍ یې راته وکړې. نور ویده شول. سوزان د خپل غور نیکه د کتابچې پاڼې سره وروستې. کوټې ته لاړ. پلار، مور او ورور یې تلویزیون ته ناست و. تر ویده کېدو مخکې بیا کتابچه خلاصه کړه. ډیوډ جونز لیکلي ول. د هوا په ګرمېدو سره بېرته سمڅې ته لاړو. د دم دعا بازار له سره تود شو. د بغدادي پیر د کراماتو آوازه تر قلات او زابله هم رسېدلې وه. خلکو په شپو مزل کاوه. ستړې به یې ګاللې، ځانونه به یې تر پیره را رسول. د پیر لیدل ورته ډېر ضرور. د آوازه هم هر ځای خپره وه چې د پیر لیدل د دوزخ اور در باندې حراموي. پیر یې سپینه کوتره بلله. یو ورځ په لومړی ځل 4 افغان پوځیان راغلل. مشر یې تک سپین مخ، اوږده توره ږیره درلوده. سمڅې ته راختو په وخت کې د ټوپک کنداغ راوتلې تیږې سره ولګېده. تر ډېرو یې د ټوپک کنداغ ته کتل. بیا یې سپینه ټوټه پرې تېره کړه. پورته راغی. ستړې مشي یې توده وه. ویل یې چې ژمی یې د کرښې په یوه قرارګاه کې تېر کړ. ګردیز ته زما د لیدو په خاطر یې لاره راکږه کړه. ما سره ګوري. مشر یې اوږدې خبرې وکړې. د شور بازار د حضرتانو په صفت نه مړېده. وروسته یې د امان الله خان خبرې راواخیستې. ښه زړه یې نه ترې درلود. خوشحاله نه و. ترکیې ته یې د زده کړې لپاره د افغان نجونو په لېږلو خواشیني و. خو ما امان الله خان پوه او مدبر انسان یاد کړ. د پاچا په دیندارۍ او هېواد پالنه مې شک نه درلود. د پوځیانو له تلو وروسته قدم شاه را په غوږ شو او ویې ویل چې دې سړي هسې هم پیر او فقیر باور درلود. له امان الله خانه د دې سړي د زړه د تورېدو لپاره ښه موقع وه، خو تا برعکس د پاچا صفت ورته وکړ. قدم شاه ته مې وویل چې دومره مساده کېږي، له دې سړي ویره پکار ده. قدم شاه په حیرانۍ راته وکتل. ومې ویل په کرښه کې پرته افغان پوځي قرارګاوې دومره امکانات نه لري چې د ژمي په څله کې د دا سړی داسې پاک او تک سپین ترې راووځي. بله دا چې د دې مشر ټوپک په کنداغ خوا بده شوه. معنا بیت المال د صادق دی. په وطن یې زړه خوږېږي. نو وطن دوسته انسان یوازې وطن دوست امان الله خان غواړي. ما به ولې د هغه غیبت کوو؟ که ما د هغه غیبت کړی وای ستونزه راته جوړېده. غلی شوم. ومې ویل دا سړی دستوري را لېږل شوی و، نو مو دلته د پاتې کېدا خطرناک دی. خو د قدم شاه زړه ته نه لوېده. ویل چې زموږ په کار کې ډار نشته، ولسونه له موږ سره دي.
یوه اونۍ وروسته له پېښوره یو کوچنی کارتن راغی، خلاص مو کړ. حیران شو. د امان الله خان او ملکې سریا له لوڅو عکسونو ډک و. د کارتن راوړونکي راته وویل چې دا عکسونه له لندن راغلي، د پاچا او ملکې څېرې یې راخیستي، د نورو کسانو په لوڅو بدنونو یې وریښي. بیا له همدغه عکسه نور عکسونه اخیستل شوي دي. دا عکسونه په ډېر مهارت جوړ شوي وو چې هیڅ توپیر یې نه کېده. جالکاري یې په اسانه نه ښکارېده. بیا داسې ساده خلک خو په ډېر زر ولیدل. په لومړي ځل مو دا عکسونه یوازې شناختو ته ورکول، بیا مو تر وردګو، غزني او زابله پورې ورسول. عکسونه خورا زیات وو. خلکو به توبې ایستې. اوس پاچا او ملکه د کوپر پر ژۍ نه کوپر ته ولوېدلي دي. پخوا د کوپر پر ژۍ ناست وو، خو اوس مطلق کافر دي. یو سهار یو بل جاسوس د چانسلر خط راوړ. سترګې مې رډې راوختې. چانسلر لیکلي و چې ځانونه راباسئ. لارنس یا پیر کرم شاه لاسنادو او شواهد سره ونیو او اعدام یې کړ. تاسې ځانونه راوباسئ. په هماغه ساعت مو د جاسوسي وسایل او پاتې دوا په خلطه کې واچول. قدم شاه ته مې وویل چې په تیاره کې به له دې ځایه ځو، خو قدم شاه یوازې یو بله شپه غوښته. ویل چې نن بېګا د سرې غونډۍ خزانې ته ورشو، سبا ماخوستن به له دې ځایه پښې سپکې کړو. خو ما ونه منله. نو په افغانستان کې یوې ورځې پاتې کېدا هم راته خطر درلود. په تیاره کې د باندې راووتو. سپوږمۍ وه. په احتیاط لاندې لاړو. له سماواتونو خرهاری د ناروغانو زګیروي او د یو ماشوم ژړا راتله. آسونه مو تر قیزو ونیول. پلي ورسره ووتو. پر ډېرو د آسونو د نالونو د لګېدا غږونه مې تر زړه تېرېدل. یو دم له ونو ګڼ کسان راووتل. په غره کې زوروره چیغه راوګرځېده. ناڅاپه یې په موږ غږ وکړ او ویې ویل شور ونه خورئ. زړه مې پښو ته ولوېد. 12 پوځیانو منډه راواخیسته. څو چې مو ځانونه خوځول تر لاسونو مو پړی تاو شول. لاس تړلي یې چینې ته راوستو. خلک له بلو څراغونو سره راووتل. خوبولې سترګې له حیرانۍ ډکې وې. په حیرانتیا یې موږ ته کتل. څمڅې ته یې بوتلو. یو پوځي څراغ ولګاوه، بل د بوجۍ خوله ځمکې ته کړه. له ګړنګ سره د لاوډ سپیکرونو سیمان، سپیرې تارونه، دوا، رنګارنګ ګروپونه ولوېدل. یوه له ونې لوړ پوځي ورو وویل: ډیوډ جونزه، 3 شپې مې په ونو کې درته تېرې کړې. د نورو جاسوسانو راتګ ته معطله و، خو تا د تېښتې لپاره ډېره بیړه وکړه. غلی شو. دیوال ته ور وګرځېد. لاس یې پرې تېر کړ. ویې ویل: ډېر وخت نه دی پرېوتلی، ړنګ یې کړئ. یوه پوځي دیوال د سرتېري په مرسته ورټېله کړ. تیږه په سخته راجلا شوه. د سر تیږه یې وغورځول، خو نورو تیږو دومره زحمت نه غوښت. په اسانۍ لاندې راولوېدې. څمڅې ته ګڼ خلک راغلل. د ټولو سترګې رډې راختلې وې. یو رېږدېدلی زوړ غږ راغی چې ویلې: څه خبره ده؟ له ونې لوړ پوځي وویل: دا سړی پیر نه دی، انګریز دی. ګردیز ته یې بیایو. خلکو یو بل ته وکتل. بوډا چیغه کړه: سپینې پښتنې خو مو په پرنګیانو وخوړلې، هلته مو ورولېږلې. شرم نه لرئ؟ اوس مو د خدای په دوستانو پسې هم راخیستې ده. پوځي ټیټ شو. لاوډ سپیکر یې راپورته کړ او ویې ویل: دې سړي دوکه کړي یاست، هېڅ کرامات نه لري. دې ته لاوډ سپیکر وایي. لاندې به یې ستاسو خبرې اورېدې، دلته به یې ستاسو نوم اخیست. سوچا انګریزی دی، د پاچا د بدنامولو لپاره کار کوي. یو ډډ غږ راغی چې ویې ویل. په غوسه و. عسکر ته یې وویل: کوپر مه وایه، په پاچا کې نو څه شی پاتې؟ له خپلې ښځې سره لوڅ لپړ عکسونه یې اخیستي دي. بل سړي وویل: پاچا خو خدای نه مني، نه پیغمبر مني. اوس پیران هم ترې نه دي پاتې، پیران هم را نه بیایي. پوځي خوله خبرو ته جوړوله چې بوډا وویل: نورخانه، د پیرګل لاسونه ور خلاص کړه، که نه نو دا سمڅه به را باندې را پرېوځي. یو قوي ځوان مخکې راغی، خو پوځي یې په ټټر لاس ور کېښود. بوډا چیغه کړه: اتا ګوله،
بډې څه خدای نوره، تاسو هم ځانونو ته نارینه وایاست. د پیرګل تړلي لاسونه مو څنګه لورېږي؟ پیرګل ته وګورئ. داسې کس موږ نه ګورو چې په پیرګل لاس اوچت کړي. څو کسان را مخې ته شول، خو پوځیانو ټوپکې ورته ونیولې. ځای په ځای ودرېدل. په ونه لوړ پوځي چیغه کړه، وځئ. خلک شاته شول. د سمڅې په خوله کې ودرېدل. دیوال ړنګ شو. ګڼ پوځیان مخ ته لاړل. تر یوه ځایه د څراغ رڼا ښکارېدله، بیا ورکه شو. خو شېبه وروسته بېرته د سمڅې دیوالونه ژېړې رڼا ونیول. دقیقه وروسته یې د عبدالله وچ شوی جسد، اخبارونه، مجلې پر غولي کېښودل. په ونه لوړ پوځي مې تر مخ ودرېد. ور ویې وویل، دا ځوان څوک و؟ غلی وم. یو دم مې په ژامه سوک راکړ. ولوېدم. له خولې مې وینو داره وکړه. چیغې شوې. خلکو ډبرې ور واخیستې. یوه پوځي آخ کړل، ولوېد. نورو هوایي ډزې وکړې. خلک ودرېدل. سمڅه د سوځېدلو باروتو بوی ونیوله. په ونه لوړ پوځي چیغه کړه. که څوک یو ګام را مخکې شو، خونې په خپله غاړه. غلی شو او ویې ویل، او سادهګانو، له پیرګله پوښتنه وکړئ چې دا مړی دلته څه کوي. بوډا په غوسه وویل، کوپر مه وایه، له پیرګله به څنګه پوښتنه کوو؟ پیریانو به راوړی وي. د پوځي ټنډه لا پسې تروه شو. له دې ځایه ورک شئ. بوډا وویل، پیرګله، دا خلک په سمه نه پوهېږي. ولې ماتله یې؟ ړندکی دې راوغواړه. دا د کوپر زامن به شنه لمبه کړي. ته خو 40 پیریان لرې، ولې یې نه راغواړې؟ پوځي توپانچه را وایسته. ډز شو. د بوډا پښو ته نږدې 2-3 ډزه وکړه. شېبه وروسته یې لاس تړلی پر اسانو کېنولو. خو تر موږ مخکې څو کلیوال د خپلو اسانو تشو ته پوندې ورکړې. په تیاره کې ورک شول. ټوله شپه مو مزل وکړ. سپېده چاود یوې تنکۍ درې ته ورسېد چې لمر په راختو و. چوپه چوپتیا وه. یوازې د آسونو د پښو ټکا اورېدل کېده. کله کله به یوې مرغۍ هم غږ راپورته کړ. یو دم سخت شو. له ټک سره سم د مخې پوځي ولوېد. ډزې شوې. له ډبرو سره څوکې بادېدل. پوځیانو مورچې ونیوې. آسونه وشڼېدل. د ټوپکو له خولو سرې مرمۍ راوتلې. د آس تشو ته مې د بوټونو غبرګې تلې ورکړې. آس منډه واخیسته. شاته مې وکتل، قدم شاره پسې و. یو دم مې په ښي اوږه کې نرۍ څړیکه تېره شوه. آس ولوېد. په لویو ډبرو ورغلم. سر مې په تیږه ولګېد. په دې لویو ډبرو کلک ولوېدم. نور په ځان ونه پوهېدم. یو وخت مې سترګې رڼې کړې. په کنډواله کې وم. اوږې ته مې وکتل، تړل شوې وه. د قدم شاه غږ راغی. زړه دې مه خرابوه. ګولۍ وتلې ده. د ګولۍ ټپ دې خوړلی. شاوخوا مې وکتل. د کنډوالې په رنګو دیوالونو ګڼ ملوهلي کسان ناست ول. پوځونه یې تړلي ول. حاجي پاینده خان راغی، خوشحاله و. له پیر سره د مرستې او 5 افغان پوځیانو د وژلو په خاطر یې ځان په جنت کې لیده. کلیوالو دغه 5 پوځیان د پیر په خاطر ووژل. اوس نو ډېر زیات خوشحاله دي، افتخار کوي. له پاینده خانه مې د نورو پوځیانو پوښتنه وکړه. ټنډه یې تروا شوه. د نورو پوځیانو تېښتې له اضافه ثوابه ایستلی و. بیا یې په خواره خوله د سپینو ګلانو شیره وغوښته. خو ما ورته وویل چې د لنډکي پیري راوړې شیره مو له لاسه ووته. شیره په کڅوړه کې وه او کڅوړو عسکرو خدای خبر چېرته واچول. د پاینده خان تندی وغوړېد. په لوړ غږ یې د خلطې د راوړلو امر وکړ. یوه له ونې ټیټ سړي خلطه راوړه. خلاصه مې کړه. د جنسي قوې د ډېرېدو د ګولیو سلامت پاکټ مې ورته ونیو. پاینده خان په حیرانۍ راته وکتل. خو نور د دې خلکو غلطېده په دې نه ارزېده چې خپل ماغزه وخورم. لنډه مې ورته وویل چې لنډکي پیري ترقي کړې ده. اوس له سپینې شیرې ګولۍ جوړوي او ګولۍ راوړي. 2 شپې مې د حاجي پاینده خان د کور په کوټه کې تېرې کړې. هېڅوک نه و خبر. یوازې پاینده خان مې لید
سهار وختي لندو ویختو او تورې کړي ګیرې رانه ساس کې سسېدل. ډېر خوشحاله و. په درېیم ماسخوتن یې 2 کسان را سره کړل. دې خلکو ته پټې لارې معلومې وې. له 3 شوه روزه وروسته د ډیورنډ تر کرښې واوښتو. ډېر سخت مزل مو وکړ. په لاره کې سخت ویرېدو. غرمه مو د انګریزانو یوې قرارګاه ته ورسوله. ډاکټر مې د اوږې ټپ وکوت. د خلطې دواو میکروبي کېدو ته یې نه ور پرېښودو. تداوی یې شروع کړ. 1 اونۍ وروسته په پېښور کې د انګریزانو په نظامي روغتون کې وم. چانسلر له لاهوره زما پوښتنې ته راغی. کلکه غېږ یې راکړه. پر ټپ مې فشار راغی، خو چانسلر ته د ډېر ټینګ نیولو ځکه خوند ورکړ چې ما ډېر رښتینی کار کړی و. چانسلر خبر نه و چې زه زخمی یم، نو ځکه یې کلک نیولی وم په غېږ. وروسته د افغانستان ته د لېږلو جاسوسانو په باره کې راته وغږېد. ویل چې برطانیه افغانستان ته 4,000 کسان لېږلي دي. دا جاسوسان دې هېواد ته په مختلفو څېرو کې تللي. څوک موچي، څوک نجار، څوک معلم، څوک تجار، څوک هم نظامي مشاور، خو تر ټولو په روحاني جامو کې د ملا په څېره کې لېږلو کسانو ښه نتیجه ورکړې ده. چانسلر وویل